الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين يرمون المحصنات ثم لم يأتوا بأربعة شهداء فاجلدوهم 80 جلدة ولا تقبلوا لهم شهادة أبدا وأولئك هم الفاسقون. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم في حق الذين أفتوا بغير علم: قتلوه قتلهم الله، أو كما قال صلى الله عليه وسلم. عزت مند مغتاس مختویلو فیصلہ کول شریعت کی حکم کول یوشت حلال ویل شریعت کی یوشت حرام ویل دا یوازی صرف دی اللہ تعالی حق دا. بل چوک لخپل ځان لخپل خواہشنا لخپل رأینا لخپل طبیعتنا دسی چوک نسی ویلے سی دا شای حلال دا شای حرام دا. او نا دا حق چوک لری. او دی دغو آیت شریف تفصیلم کرو: اتخذوا احبارهم ورهبانهم اربابا من دون الله. دی نصاراو عیسایانو دا خپل لوی لوی علماء او دا لوی لوی پیران دی خدایانو گرزول لا اللہ تعالی نہ سوا. دا آیت شریف نبی علیہ الصلوۃ والسلام تلاوت کو عدی ابن حاتم جلیل القدر صحابی دا قطر دغه وقت پورے لا ایمان نہ اورا وڑے اغه نصرانی و عیسائی مذهب اغه نبی علیہ الصلوۃ والسلام اعتراض کو: و یا رسول اللہ، موږ د خپل ملایان او د خپل پیران موږ خود یو عبادت نہ کوو. نبی علیہ الصلوۃ والسلام ورته ویل: وای سیدا، تاس د خپل ملایان او د پیرانو عبادت نہ کوی، د تاس د ملایان سے کوم شی درته حلال کی او غد الله په نزد حرام وی، تاس حلال بولی کی نه بولی؟ وای موږ بولو. وای د تاس د پیران سے یو شی درته حرام کی او غد الله په نزد حلال وی، تاس حرام وی کی نه حرام وی؟ وای و موږ حرام وی. وای فتلک اذن عبادتهم، وإذا دي پیرانو دي ملایانو عبادت شو کانا؟ سی اللہ یو شای حلال کرئی دی درت حرام کی تی حرام بولے، دا عبادت شو. عبادت خدا نا مطلب ست چاہتا سجدے کرے، آغا خو پا عبادت کی یو قسم دا نور یو چاہتا دی تحلیل او دی تحریم حق ورکول لاللہ نسوا، دا دی اغو عبادت دا. کتو غو تا سجدہ کوئی کئی نا کوئی، نو دا حق عزت مندو بل چا سر نستا. بیا می و خبر کړی و سدلتا اجتهاد ویلې، مجتهدین اجتهاد کوي، صحابه کرامو اجتهاد کړی، تابعینو اجتهاد کړی. دا اجتهاد دا لزان احکام جوړول نه دی عزت مندو. اجتهاد دا تحلیل او تحریم نه ده. اجتهاد ځان ته شی ده، او لزان حلال و حرام جوړول هغه کفر ده، هغه ځان ته شی ده. اجتهاد څه مطلب؟ اجتهاد دا مطلب سی یو عالم، صحابی، تابعی، تبع تابعی، یو مجتهد لأئمه اربعون لنورنا دی راولار سی په یو آیات کی سوچ فکر وکي، لوغو آیت و حدیث نه یو حکم راوباسي، دیتا اجتهاد وای. اجتهاد دیتا نه وای سی مجتهد لزان یو حکم جوړ کی. یعنی مجتهد هغه جوړونکی دی احکامو نه ده، مجتهد هغه ظاهرونکی دی احکامو ده. یو حکم په قرآن کې وی خو هغه پټ وی، یو حکم په حدیث کې وی هغه پټ وی، ما او تا ته نه معلومیږي، عام مسلمانانو ته نه معلومیږي. مجتهد هغه راهکاره کی، نو مجتهد ښکار کوونکی سو، مجتهد جوړونکی نه سو. مجتهد حلال و حرام جوړوي نه، هغه ښکار کوي. اوس به عزتمند دې وضاحت، مجتهد څنګه حکم ښکار کوي؟ اول به د صحابه و په ژوند کې د دې یو مثال وایي. عزتمندو، د شرابو خپل حکم دا په قرآن او په حدیث کې نه ده ذکر.
د شراب خور څوک چې شراب خوري یو حکم اتیا کوړی دی اتیا دوری دی دا حکم په قرآن او حدیث کې نشته په قرآن کې صرف د شراب او د حرمت حکم راغلی سدا حرام په حدیثو کې راځي وای نبی صلی الله علیه وسلم به شراب خور سی براغی مجلس ته نو اقرار به وکړو یا به شاهدان پرې راغلو بیا به نبی اسلام صحابه و ته امر وکړو اضربوه و بکتوه وای سړی ووږئ سړی زجر کوي تهدید کوي نو صحابه به ورپات کېدل چا به په دې شا باندې په چپلاخه ووږل چا به په څادر ووږل چا به په امسا ووږل چا به ورته ویل شرمېږي نه ډېر بې حیا یې ډېر بې شرم یې ډېر غلط سړی یې داسې خبرې به ورته وکړه په دغو د څادر وهلو د لاس په وهلو د چپړکې د امسا په وهلو او په دې خبرو سره سړی به له مجلس نه وتښتېد ولاړ دا به ده ته یو زجر سو یو ده ته به تهدید سو په صحابه کې خو شرم و حیا ډېر و دا به د ده لپاره منع سوه نور به بیا دې سړي شراب نه څښل نور معلوم حد نه و دې څلوېښت پنځوس شپېته اویا اتیا کوړې دا نبی اسلام نه وې ټاکلې ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه چې کله خلیفه سو له نبی علیه الصلوۃ والسلام نه وروسته هغه وایي څلوېښت کوړې ورته مقررې کړې څلوېښت دورې عمر فاروق رضی الله تعالی عنه چې کله خلیفه سو امیر المؤمنین سو هغه صحابه راټول کړل دا لوی لوی صحابه بدریین اصحاب احد بیعة الرضوان لك عثمان وعلي وطلحه وعبيد الله وسعد بن ابي وقاص وابي بن كعب دا سنور جليل القدر صحابه الكرام رضي الله تعالى عنهم وارضاهم دايره طول قل عمر رضي الله تعالى عنه سره مشوره وکړه وای دا شراب خوري دا ډیر سو په خلکو کې خلک ډیر شراب چکی او هغه د نبی اسلام په زمانه کې چې شراب خورته کوم زجر او کوم تهدید وو پاغه باندې خلک نه منی کی ځکه صحابه و دور خو د شرم و د حیا دور و معمولی زجرم دی ته کفایت کول او دا خو وروستی وخت لو په دې کې صحابه نور نوی خلک راغلل تابعین ول تبی تابعین دسی خلک نو صحابه و سره مشوره وکړه چې موږ د شرابو ته یو حکم جوړ کو په اصطلاح اخکاره یې کو جوړی نه کو په دې کې هر چا خپل رایه ورکړه علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ خپل رائے ورکړه علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ویل وای فإنه وای یقینا دا شراب خور اذا شربا کله سوای دی شراب وچکی سکیرا دی نشس و اذا سکیرا هزا سړی سی نشسی بیا ای لیل خبری کوي بی معنا معنا غلط غلط خبری کوي و اذا هزا افترا وای کله سی لګوی شروع کی چټیات شروع کی افترا بیا خلکو ته نسبت کی افترا کوي بیا یو ته وای اے زانی بل ته وای اے زانیه اے حرامی داسې خبرې کوي وای نو شراب خور سے شراب وچ کی دای نه شسی چې نه شسی چټیات وای سی چټیات وای خلکو ته افترا کوي د زنا او د حرام حرامیت نسبت کوي او دی څوک سی چاته د زانی او د حرامی نسبت وکي دا دی مفتری دی قاذف دی په قران کې حتی عین سوی ستلویخ کولی دی والذین یرمون المحصنات هغه کسان چې پاک زنانه په زنا باندې ولې د زنا نسبت ورته کوي ثم لم یاتوا باربعه شهدا بیا دې څلور گواهان را نه ولي فضربوهم 80 جلدا اتیا کوړي وو بی ولا تقبلوا لهم شهاده ابدا او چیرته بیا گواهی ما قبلوي واولئک هم الفاسقون وای نو شرابی سی شراب وچی کی دای نشسی سی نشسی چټیات وای سی چټیات ایله خبره شروع کی خلکو ته قذف وای چاته ازنا نسبت وکي د څوک سی چاته د ازنا نسبت وکي د قاذف د مفتری د یو حکم په قران کې اتیا کوړی ده نو د شرابی هم اتیا کوړی سی وزدا حضرت علی رضی الله تعالی عنہ کرم الله وجهه هغه استنباط وکړو دی قرآن نه دی آیت شریف نه خپل حکم نه کو جوړ لځان خبر و نه کړ وای شرابی سی شراب وچی کی عقل یې زایل سی غلط خبری کوي په غلط خبرو کې او چاته زانی وای وی کج ته زانی وای چاته حرامی وای دی دغه خبرې سی څوک چاته کوي دی غو حکم په قرآن کې اتیا کوړی ده نو دی شرابین باید اتیا کوړی سی وزدا اجتهاد
علی صاحب لزان حکم نه کو جوړ دی قران یو حکم وو په حق دی شرابی کی پوشیده وو ماوتا ته پټ وو خالی رتانو ته خو الله لوی علم ورکړی وو علی رتانو هغه دی قران یو حکم په بلج کې راښکاره کو دا ټول صحابه سی په شورا کې ناست ول عمر فاروق او علی او دا نور رضی الله تعالی عنهم ټول اتفاق ته باندې وو لدینا دا اول دی علی رضی الله عنه اجتهاد سو بس نور صحابه سره متفق سو اوس اجماع دی امت سره اوس اجماع دی مجتهدین سو نو دا دی شراب و حکم په اجماع دی مجتهدین ثابت نو مجتهد عزتمند دا جوړون کای نه دا ظاهرون کای مثال یو بل مثال درته وایم عمرو بن عاص دا یو صحابی دی جلیل القدر لدهات العرب فعربو کی للوی و پوحانو ندر للوی و خیارانو ندر عمر تانوس با اکل ساده سڑای اولی دل دا سی کمقل سڑای سی فخبر بنا پیدو بیا بیولو ای سبحان اللذی پاکی دا اغزات لر خلق هازا و خلق عمر بن العاص و ای اللہ لر پاکی دا کمقل ام پیدا کردی او عمر بن عاص پیدا کردی عمر بن عاص دمر پویس انسان دا سی فعربو کی مثال نشتا او دغه لیونه یې پیدا کړی تعجب به وکړ عمر رضی الله عنه مطلب یې نو چې عمر بن العاص ډیر کوی صحابي وو دا یو ورځ نبی اسلام د مجاهدینو مشر مقرر کو نو جهاد تلال پلار کی دا خپل دا مشر عمر بن عاص دې ته د شپې له طرف نه جنابت ورسید د شپې له طرف نه په خود کې احتلام راغی ا جنابت راغی سبایی لدی ملگورو نپختنه و کلویتاسی چو آیست زخو دشپی جنوب سوی موز با غسل کوم که بسنگ چل کوم او غور تلو آیه که جنابت که خو بس غسل دن و بل بچه کوی دی تایموم حکم لا پدی وقتی نو راغلی عمر ابن عاصلو آیه نزخو غسل نکوم دومره سخت یخنی ده سی وز غسل و کم خمرکی گم ایش که او برا وقت سلی دا بغلونیم پری منزل تخرگونا او استنجای مو وگل او دا دی پخو دی ورنونو بیخونه دایی موینزل نوری غسل اونکو او دسی وکو المنزی وکو غزا تلال الغزو ختم است و بیر پسی راغلو نو نبی اسلام با سی چوک مسیر لگلو دبل صحابه و نبیر تا معلومات کول سی دا فلان خو مادر تا مشیر کلو و دا چنگ مشیرو سی مطلب اسی نبی جای غسی کلی و حلی کلی تکولی کلی چانی جرمانی اخیستی دا با ارچوک سی چوک یو جای مقرر کی اغه مشر باید لشان دا پختنه په خپل خلکو کې سیو کې دا سنې سیو څوک دی والی قاضي کو دا دې په سپریګ دی اغه بل خلکو نه پوسټه کې چمړي وبا سی ته یو پختنه نه کوي نه پختنه به کوي سی د ظلم نه کړي ته عدای نه کړي بد اخلاقی نه کړي اغه ورتل وایا رسول الله دا خوري کوم شي رو ډیر نیک سالی وو خو یو ناشنا کاری وو وای څنګه وای د سیو شپه کې جنابت ورته ورسېدو سبا ډیر یخنی وو بس غسل یې ونکو خالد ات خرګونی پریمندل استنجای وکړه د خپل مابینونه وینځل نور او داس وکول منځي وک نبی علیہ الصلوۃ والسلام را وغوښتل ورته لو ایو عمر ابن عاص د دې ته چل کړی دا هغه ورته لو یا رسول الله صلی الله تعالی فرمایي ولا تقتلوا انفسکم خپل ځانونه مو وژنی دا سکار ونه کی چې هغه د تابع قتل سبب سی تب کی حالات سی تب کی تواسی او یا رسول الله انت دمر یخنی وکما غسل کړی وای زمړ کیدم وای نبی اسلام ورته وخندل ورته په خندا سو خوشحاله سو د دې دل دی استنباط نه د دل دی اجتهاد نه نبی اسلام په خندا سو اوس ګوره دلته عمرو ابن عاص لځانه یو حکم نه نه جوړ کړی لځانه فیصله نه کړی چې تاسو په ډیره یخنی کې غسل نه کوئ کوم غسل وکړه دا حرام ده د څه نه دی ویلی وای په ډیره یخنی کې ما ځکه غسل ونه کو الله ویلی دی چې ځان مو وژنی نو کما غسل کړی وای زبل یخنی مړ شوی وای نو است به ما ځان وژلې وای او الله خو دا کار مکوه نو معلومه ده په یخنی کې په جنوب سي غسل مکوه اوس دا ډیر صحیح استنباط ده دا د سینه د سیدل ځان حکم جوړ نو عزتمندو دا خبر حاصل دا سو او شریعت کې حلال حرام یو شی ته حلال ویل یو شی ته حرام ویل دا صرف د الله تعالی حق ده هیڅوک په دې کې دخل نه لري او کدی دا حق غیر الله ته ورکو دا کفر دا دا شرک دا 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 اللہ تعالی سر غیر شریک کو پا حکم کو فیصلے کی او راغلو اجتہاد دی صحابہ و دی مجتہد و دی بل دی بل دا حکم جوڑا ول ندی دا حکم ظاہر ول دی
ادمو کو تاسې مثالونه وې سچیرته قران کې یو حکم راغلی مجتهد باغی کې سوچو کې بل جین دغه په شان باندې هغه حکم دل کراوی په حدیثو کې چیرته حکم راغلی بل زید هغه په شان باندې هغه حکم دل کراوی لکه ګوري دی حدیث یو مثال درته پیش کړ نبی علیہ الصلوۃ والسلام ویلی دی وای دا دی پښو جوټه پس خورده دا نجس نه ده ولی نه ده وای انها من التوافین علیکم والتوافات وای دا پښو دی هغه طواف کوونکو ماشومانو دی طواف کوونکو جنکیو په شان ده دی غلامانو دی نوکرانو په شان ده زته سره په کورونو کې تاویږي را تاویږي نو دی ورکو ماشومانو غلامانو نوکرانو دی اوغوی په حق کې خو قرآن هغه د اجازت اخیستلو مشقت ختم کړی ده وای په دې باندې دا مشقت نشته چې دی به اجازت اخلي نو دی پښو په جوټو پس خورده کې د نجاست حکم نشته دی احناف و علماو دی احناف و امامانو هغه ویل وای کله چې دی پښو پس جوټه پس خورده دا پاک سو ځکه هغه په کور کې ډیره تاویږي را تاویږي نو په کور کې خو موږکان هم ډیر تاویږي را تاویږي په کور کې دا مګي هم ډیر تاویږي را تاویږي نو دی موږک او دی مګي د دې پس خورده هم وای پاک ده ځکه په شو کې چې کومه وجه ده چې دا په کور کې ډیره تاویږي انها من التوافین علیکم والتوافات دا له طواف کوونکو غلامانو ماشومانو نه ده او نوکرانو ده پر تاسو وای دغه وجه خو په موږک کې نشته دا خو په مګه کې نشته نو دی موږک او دی مګي جوټه او پس خورده دا هم پاک ده اوس دا یو استنباط سی دا د سینه د سی امام لزان حکم جوړ کو دا یې آل ته چیرته سی د شریعت حکم راغلی و اول په قران کې کثرت الطواف علت و بیا په حدیث کې کثرت الطواف علت سی دا یې دلته بیا علت عزتمندو د مجتهد په اجتهاد کې دا بیا ضرور نه ده سی دا به همیشه صحیح وي کله مجتهد اجتهاد وکي هغه اجتهاد غلط سی کله مجتهد اجتهاد وکي اي اجتهاد صحیح سی لکه علی رضی الله تعالی عنہ اجتهاد وکو شراب خور د دې حکم راویستل له حکم د قاذفنا د مفترینا څوک چې خلکو ته زانی او حرامي او بل بل نسبتونه کوي دا صحیح اجتهاد سی عمرو ابن عاص هغه حکم راویستل چې په ډیره یخنی کې سړی سی له یخنه مړ کیږي نو هغه که جنوب هم سی په د غسل واجب نه ده دا یې له هغو آیت نه راویستل ولا تقتلوا انفسكم او دا صحیح اجتهاد سو نبی اسلام سے دا خبر جنی واوری دا ورتوی خندل خندای ورتوکل یعنی دا دید پا اجتهاد مانی رازی سو ردی پی باندی ونکو سو دیر غلط کار دی کڑای گور بیا دسی ونکڑای کل کل مجتهد خطا سو دی خطا رو میو چو مثالو نوائی قدر منو یو بل غزو و پاگی که یو صحابی پا سر باندی تیگه ولگی دا سری زخمی سو لدی زخمی که دلو سره سره دشتی دو تا جنابت و رسیدو هم دوگو زخمی صحابی تا دی زخمی مجاهد تا نو دا نور ملگر رو تول سما تا خو جنابت رسیدل ایزو بچنگ چل کن آقا ور تول ایتو بچنگ چل کن غسل بکه یکا نو جنابت که خو غسل دا آقا خوارا که غسل و کسی غسلی و کو آقا زخمی خراب سو ایس کل آقا نمر شو برت سراغ للنبی علیه صلی اللہ علیه سلام کی ویل اغه ست سی ویل اغه ډیر غصه سو او په غصه کې ویل قتلوه قتلهم الله وای دا سړی دوی ملکو دا چا سی غلطه فتوا ورکړي د دوه خلکو دا سړی ملکو الله دې دوی تباہ کړي دومره سخت زجر ورکړي وای دا دوی ملکو مسله ورته معلومه نه ولا غسل وکړه و انما شفاء العي السؤال والک خدای ته سی مسله نه معلومه لبل چا نه پختنه کړي شفاء العي بنافوهي دي جهالت علاج اغا تفوس كولي ومسألة سنبري دي مسألة نوري ذاتي فيسلي مكا وچوب كينا لا سلا چانا تفوس وكا او دا دسي ندو كتو ملاوي كتو شيخ الحديث وي بيام پو مسألة نبري دي لزانا بوايا نو نسي تمر لوي ملاسي سي مسألة نو درتا معلوم جواب موايا تفوس وكا دا دي طول لفارد انما شفاء العي السؤال دي نبري دلو علاج دی نپویدلو تداوی دی نپویدلو دوا اغا تا پوست کول دی تاسی ولی دیتا ویل سی غسل وکر دیتا خدا خبر کفایت کول سی دو تیموم کلی وای دی زخمی تا دی خبر کفایت کول
چې په هغه زخم باندې پټۍ ښودلې وای، په سر باندې په هغې مسه کړې وای، او نور ځان یې وینځلی وای، هېڅته به زخم نه لندېدو. دا نو کله عزتمند و مجتهد خطا سي، او دا داسې نه ده چې یو مجتهد، ډېر مجتهدین نور هم خطا سي. یو بل مثال، عمار بن یاسر وای، وای زو عمر بن الخطاب ملګري و په یو سفر کې، وای دواړو ته جنابت ورسېدو، وای موږ ته د تیمم حکم نه و معلوم، او اوبه نه ولې چې موږ غسل کړی وای. وای عمر بن الخطاب او داسې مو نه کو، غسل یې مو نه کو، اوبه وینه لمونځ یې ونه کو. وای زه راولاړ سلمه، دا کمیس دا مې وایستل، ځان صرف عورت مې پټ کو، او په خاورو کې داسې لټ په لټ واوښتمه، لټ په لټ. نو اوس دا دې یو اجتهاد کړی و چې په اوداسي کې سړی تیمم کوي، نو لاس په ځمکه وږي، مخ مسه کي، لاسونه مسه کي، او په اوداسي کې دا وینځل کېږي. نو په تیمم کې خو ټول ځان وینځل کېږي، نو ټول ځان به په خاورو کې اړوي را اړوي. وایي بېرته چې نبی اسلام ته راغلو، وایي ما ورته ویل چې یا رسول الله، موږ خو داسې چل وکړو. وایي نبی اسلام راته وخندل چې داسې دې ولې کول چې په خاورو کې اوښتې را اوښتې، انما یکفیک هذا، تا ته دې خبرې کفایت کول، لاس داسې په ځمکه وګل، بیا په مخ را کش کو، بیا په لاسونو را کش کو. یعنی دغه د اوداسه تیمم چې ده، دا د جنابت د غسل تیمم هم ده. په غسل کې داسې نشته چې ته به په خاورو کې لټ په لټ اوړې. اوس دا دلته عمار بن یاسر یو صحابي ده، جلیل القدر، لوی صحابي ده، خو په دې اجتهاد کې خطا سو، په دې اجتهاد کې غلط سو. داسې عزتمندو، انشاءالله د دې به نورم وضاحت کوو چې حکم و فیصله په اسلام کې یو شی ته حلال و حرام ویل په اسلام کې دا د الله حق ده، بل څوک په دې کې ورسره شریک نسته، او نه به بل چا په خلوت شی حلال و حرام بولي. هو مجتهدین سے اجتهاد کوي، هغه صحابه دي که تابعین دي که تبع تابعین دي که ائمه دي، هغوی احکام جوړونکي نه دي، هغوی ظاهرونکي دي، ښکاره کوونکي دي. د آیاتونو د احادیثو نور موارد پوشیده پوشیده ځایونه هغه موتا ته ښکاره کوي، هغه بیا کله صحیح سي د صحت مثالونه مو وویل، کله خطا شي انشاءالله د خطا به م ځینې ځینې مثالونه ووایو. عزتمندو، یو څو مسایل موږ مخکې بار بار بیان کړي، هغه به بیا هم بیان کړو. یو قدرمنو، دا لمنځونه چې وایاست دا په پټه خوله باندې مه وایاست. لمونځ چې وایاست په دې کې به یې تا سونډان خوځېږي، په دې کې به دې تا ږیره خوځېږي. صحابه صحابي نه چا پوښتنه وکړه، وایي نبی علیه الصلوۃ والسلام په ماسپخین او په مازدیګر کې تلاوت کول کې نه کول؟ د ماسپخین په لمانځه او د مازدیګر کې. وایي و کولې. وایي تاسې ته څه معلومېدل؟ وایي بی اضطراب لحیته، وایي موږ چې بله نبی اسلام پسې له شا ولاړو د ماسپخین او د مازدیګر په لمانځه کې، د دل د ږیرې له خوځېدنه معلومه ول چې د ږیره به خوځېدله، نو موږ پوه شو چې دا تلاوت کوي. داسې لمونځ به وایې چې په هغې کې د ږیره وخوځېږي، داسې به وایې. ږیره به دې ورسره خوځېږي که د چا ږیره یي، او که د چا ږیره نه یي راغلې د هغو به زنه خوځېږي، او که چا ږیره خریلې د هغو به هم زنه خوځېږي. خو لطفاً دې دا ږیره خوشي کې، دا سنت واجب عمل ده. دا یو مسله. او بل عزتمندو، دا ابل ورځ د یو ځوان شاته په لمانځه ولاړو، هغه سې به کله له دې سجدې نه راجک سو، له دې سجدې نه سې به راجک سو، بیا دې په دواړو لاسو باندې دا لمن داسې شاته کړه چې دا مې تر خپو لاندې نسي، پیز به دې بل شو، بیا مې دا تر خپو لاندې دا لمن به داسې کړه چې دا لمن مې تر خپو لاندې نسي، او هغه بیا کوت نسي، ای استری خراب نسي. عزتمندو، په دې سره لمونځ یقیني فاسدېږي. دې ته عملي کثیر وایي. عمل کثیر درې تعریف راغلي. و یو هغه عمل ته وایي چې ته په یو رکن کې درې وارې تکرار کې. بل هغه د دریم کس درته ګوري، هغه وایي یاره دا خو لمونځ نه کوي، ساتیری کوي. او دریم تعریف دا د عمل کثیر چې په دواړو لاسو یې وکړي. نو تا خو دا لمن په دواړو لاسو له پښو نه راوایستله، او بې فائدې کار ده، هیڅ حاجت نه ورته لري. نو استری دې خراب شي، تا خو څوک له بازار له جومات نه وباسي کار. یو دې خبرې ستا عزتمندو ډېر خیال ساتي. او بل عزتمندو، دا سنت چې کوي د سار سنت اکثر، دا که چیرته جمع ودرېده قراعت شروع ولو، بیا په د جومات په داخل کې په صف کې
جمعات بهر په دیج کې د سنت مکوې دا لاس دا کنج کې کمره د ګوټ کې هغه کې سنت وکي یا په دیږي کمره کې سنت وکي یا سنت په کور کې کوي اصلا د سنتو په سنتو کې سنت دا د سیدا په کور کې کوي دا جمعات دا د فرضل منځو لپاره جوړ شوی عزت مند نور خبري ختمو دا د مو یو څه ورونه دی زال تا کال نه راولي دي التا چار مارو سره دلته دی یو جمعات جوړوي جمعات وړه کيده مو خو یار چاله پار بیانونو نه کو ځکه کله مخت معلوم نه نور الله پیږي صدا به څونه رښتیا وای هر چاله پار نه وای نو چرته سي پوي سو صدا ملګري واقعا دی التا جمعات لري او التا دی مصرف کوي کار کوي نو دی التا جمعات جوړوي الله تعالی دې ته توفیق ورکړي چنګې پنیت باندې راغلي ملګری به بهر ناشې په دواړو ګټونو کې نو تاسو دې کې اخلاص وکړي د عزتمند او صدقې جاریه ده موږ تاسو بنایو دا جمعات به یې په دې کې بخاله به منځونه کوي اچا سي برخه به کې اخیستي هغه ته به الله ثوابونه ورکړي اوس دا جمعات چې چا جوړ کړی ده کوی ژوندې وي کوی وفات وي چې په دې کې پیسې لګولي په دې کې خرچه کړي دا څه خلک چې په دې کې لمونځ کوي د دې به خپل ثواب خپل وي یو یو ثواب به هغه جوړونکي ته ورځي چې اچا جوړ کړی من سن سنتا حسنه فله اجرها و اجر من عمل بها وای څوک چې ښه طریقه په دین کې جوړ کړي جماعت مدرسه اسپتال کلینیک لار پل چې دغه خیر ټول خلکو ته رسیږي وای د ته به یو د دې جوړولو ثواب وي او بل به هغه ثواب وي چې په دې طریقه باندې خلک روان وي عبادت و اطاعت و سهولت ورته حاصلي وای داسې به نه چې دغه خپل عبادت ثواب به کمیږي من غیر ان ينقص من اجورهم شيئا یو عاملین خپل ثواب به نه کمیږي یو یو مثل به دغه جوړون کې دغه باندې ترازی نو داسې د خیر په کارونو کې چې موږ برخه واخلو دا به الله موږ ته ست صدقه جاریه وګرځوي سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين يا الله دا بيان خپل حضور ته قبول و منظور کړه که څه زیادت او نقصان شوی ته موږ ته معافي وکړه په دې باندې د عمل کول او توفیق را نصیب کړه حاضر مجلس باندې فضل و رحم وکړه ظاهری باطنی ټول ناروغیو ته یا الله صحت عافیت نصیب کړه او کورونو کې بیماران یا الله دې صحت عافیت ته نصیب کړه مجاهدین زخمیان دي مریضان دی بیماران دی اللہ دی طول پر ساتھ عافیت ورکی اللہ دی روح جول کی اللہ دی تا بندگانی دی تا دی عبادت دی تا دی اطاعت پر خاطر روح جول صحت راتے یا اللہ دی مسلمانان و بندیان پر خیر عافیت سر جنون راولے دا پاتا بندیان پر خیر سر اخلاص کے یا اللہ چوک سی تا دی دین خدمت توی ہر چوک وی ہر چیر توی تی حافظ ناصر مددگار سے یا الله څوک چې تعالی دین سره دشمنی کوي مسلمانانو سره دشمنی کوي هر څوک هر چیرته وي ته هلاک تباہ برباد مستنابود کوي وصلی الله تعالی علیه